ګوره دا زموږ زړه دی. موږ به مثال واخلو دا دواړه لاس چې دی ما رابند کړه دا دی زموږ زړه دی. نو دا زړه چې دی داسې کولاو وي چې داسې کله کولاو وي نو دا د اینې نه ډک وي. چې د اینې نه ډک وي نو چې کله دا کانټریکټ شي داسې یو دم چې دی داسې رابند شي. چې کله رابند شي نو دا اینه چې دی رګونو ته خواره شي. نو دا اینه چې رګونو ته خوارېږي نو دا اینه چې دی په دې رګونو باندې پریشر لګوي. لکه د اوبو موټر چې دی چالو دی نو دا په دې پیپونو باندې پریشر لګوي. نو دغه شان چې دی کله دا زړه کانټریکټ شي او دا اینه د زړه نه وځي رګونو ته ځي نو دا اینه چې دی په دې رګونو باندې پریشر لګوي. نو دغه پریشر ته چې دی سیسټولیک بلډ پریشر ویلی شي. نو ډاکټر وویل 120/80 بلډ پریشر دی. نو دا 120 چې شی دی او دا 80 چې شی دی. نو دا 120 چې دی دا سیسټولیک بلډ پریشر دی. کله چې زړه کانټریکټ شي او دې نه دا اینه چې دی رګونو ته خواره شي او دغه چې دا کم پریشر لګوي دغه ته ویلی شي سیسټولیک بلډ پریشر. دا 120 وي.